عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نذير له ولا مثال له ولا مثل له. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرات علماء کرام، او زما عزتمند و مشران و کشران، زب دے اجتماع کی خپل شرکت خپل ځان دپاره په دنیا او په آخرت کی د سعادت او د نجات ذریعہ کی. عزیزانو، زمانہ مخ کی دیو مرگری نظم بڑے خا انداز دعائیہ نظم شد اللہ پر جناب کے بار بار پکے درخواست تو چھے دماز رب بدل گا. دزڑا حیثیت دا پا بدن کے دا بادشاہ دے. آو دا باقی تون اندامونا دا دا بادشاہ دا حکم تابع دی. کسترگی دی، غبون دی، لاسونا، پی، دماغ وغیرہ دا کن. دا سلور وانا سلسلی حضرات نقشبندیہ، حضرات چشتیہ، حضرات قادریہ او حضرات سہروردیہ، نور اللہ مراکزہم، دزی ٹولو بنیادی محنت بدی شیوی چھے دے انسان زڑ بدل شی.
نزلو بدل دو سرا ددی ټول بدن نظام په خپل اړه او چې دا یو د وګړي ټکړه بدل نه شي نو د دې ټول بدن نظام درګرځي لاسونه غلط استعمالیږي پښې غلط استعمالیږي غوږونه غلط استعمالیږي سترګې غلط استعمالیږي دماغ غلط سوچونه کوي پامدی زړه کې قسمه قسم کبر پیدا شي غرور پیدا شي حسد پیدا شي تکبر پیدا شي تو نظام دا در هم برهم او چې کله دا یو د غوښې ټوکړې کېږي نو د دې ټول بدن نظام دا کېږي نو د زړه بدلېدل دا انتهایی ضروري دی اوږدې دپاره د الله قانون څه دی دا الله قانون دا دی چې که تاسو د خپل زړه نظام بدلول غواړئ نو د هغې یو علاج دی چې کونو معاسو عادی کېږي چې کوم رښتینی خلک دي دا هغوی ملګرتیا اختیار کړي او د کونو مع صادقین معنا محققین او مفسرین دا کړې ده چې تاسو دوی سره دومره کینئ او د دوی رنګ کې ځان دومره رنګ کوي حتی تکونو مثله چې تاسو د دوی په شان تر هغې پورې بزان در پورې ټک ساتي د صالحینو پورې چې تر څو پورې ته د هغوی په شان شوی نه نو چې کله ته د هغوی په شان شې نو ته کمال ته ورسېږې خو ګوره چې کمال ته ورسېږې نو بیا به هم ته په خپله دا نه لږ چې ته کمال ته ورسېږې دنی کم خدای چې کمال ته رسولی هغه خدای به د بیا لاندې راغلی دا به نه وی چې به زه کامې شوم اوس ما ته د نورو شیرو ضرورت نشته زموږ دا ټول حضرات زموږ دا ټول بزرګان د دیوبند د دوی طریقه دا ده چې که دوی هر څومره کامې شي او کله د دوی ژوندی شیخ وفات شي نو فورا دوی یو بل کامل شیخ سره رابطه قائمه کوي او یو مقوله مشهوره ده چې د چا شیخ نی نو شیطان د هغه شیخ د چا چې مرشد نی نو د ده لوی مرشد بیا شیطان نی د دې وجه نه زموږ د دې بزرګانو طریقه دا ده چې کله د دوی شیخ وفات شي نو دوی فورا یو بل کامل شیخ سره رابطه قائم کړي چې د ده لاس زما په دې سر باندې پروت وي نو زه به بچ او دا زه چې اوس تکلیف راغلم نو دا راز هم درته وایم یعنې زه راغلم شوی په یو ورځ کې دا لیک زه کراله چې په لاره کې یو ډېر کامل بزر د مولانا احمد علی لاهوري رحمت الله علیه خاص الخاص خادم چې خلافت فاروی نه ورکړي لیکن سبقونه ټول د مولانا احمد علی لاهوري نه ویلي هغه ته ما وایي چې جی ما خو بیعتونه په څلور مواړو کې کړي دي خو دا کار کوو نه زموږ رنګ جدا دی که نه خو بهر حال بیعت کوو بغیر د مرشد نه کار نه چلی
نما چې زما د سلسلې قادریه شیخ چې له واڅرو اول بسکی کی دا مې ربانیو ته شما بیا ته په دې سلسله کې ناغه ماجی بسم الله او سره یو کاغذ راوړو ته چې دا اجازه نامه ده ماجی اجازه نامه خو در پاره نه کوم کنه اجازه نامه درا کوم بیا درا ته وایي چې ته کامل دي نو حکومت دې لپاره چې زما دې سیمه دا وسانه خبره ده تقریبا جنده یې ونی مما نو بغیر د دې نیټانو د صحبت نه کار نه کوي کله چې ته د یو کامل صحبت ته ورسېږې نو بیا به تا الله کمال پوهه وی گر تو سنگے خارا او مرمر شوی گر تو سنگے خارا او مرمر شوی چوب صاحب دل رسی گوھر شوی گر تو سنگے خارا او مرمر شوی چوب صاحب دل رسی گوھر شوی وی کته دا صحرا یو خانه یا لوټای خو چې کله ته یو اهل دل ته ورسی دي نو تا نه وی یو قیمتي مرحله راځو یو می قیمتي ګاڼه بدل جوړ شي قیمتي ګاڼه بدل جوړ شي نو د صحبت دومره لوی اثر او دومره لوی برکت ټولنوی انسانان دا حضرات انبیاء کرام علیهم الصلوات و تسلیمات او بیا په انبیاءو کې ټولنوی کامل ترین انسان دا امام الانبیاء جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او د دوی د صحبت د برکت دا انبیاء نه بعد ټول نوی او کامل انسانان هغه صحابه کرام دي صحابه ته صحابه وای څنګه چې دا د پیغمبر په صحبت کې ناشته او دا پیغمبر هغه د صحبت رنگ په ځان باندې پیژولې او ناس په دومره په ادب د پیغمبر په مجلس کی یو تن با فضیدو نا لیکن دا در بسر مارغا ناسی که دا او فضیدن و دا مارغا بوارد تو برا قادب بنا نو صحبت دا انتہائی ضروری دے دا دا فتنو زمانہ دا دی زمانہ کی خود نیکان و صحبت کی تیناستل دا انتہائی ضروری دی انتہائی ضروری یعنی دا سی فتنوں کے بسارے گیر و مبتلا شی کہ دا سن پہ علاج بنا کنی دا دی وجہ زمون دا بزرگان دیر زور ورکی پا دے خبرہ چی تاسو دا نیکان و صحبت اختیار کرنی دا نیکان و مجلس کی جائیں گے غافل لگی گئی ماں دا خپل زړه د الله نه قافله کوم 24 ګنټه ته دا الله متعلق دا ایمان او یقین ساته چې الله ما سره دی ومنه الله ما سره دی او ما ګوري او دا هم کله کوي دا تصور څنګه لګي دا تصور د ورځې دومره خوند نه کیږي ته دومره خوند شپې نو دا خبره کوي چې الله ما سره ده او ما ګوري دا ځکه سبا هم دا اوري ما ګوري
او دا دې چې سويم دا اوري او دا تصور ته یو سره د ورځې جوړ کی نو دې کې فنشتا لیکن په خدای قسم ته دا تصور سره د شپې قائم کی او دا چې کی او بیا ته دا تصور وکړي چې الله ما سره دې مانګوري او دې کې کوم فن دی نو د ټولې دنیا دا بادشاہانو کو بادشاہ ہے کہ واللہ تعالیٰ دا فرشتا چکم خون دشتی یو طرف تا پدی تصور کے پکے ناستو کے دے چھے اللہ معلوم دا کولی دنیا دا بادشاہان دا بادشاہ شان او مدہ یو طرف تا او دشتی دا مدہ بل دا چدا یوا دینا او زړه دې الله الله وي زړه دې الله الله وي او ژبه دې الله الله وي د سترګونه دې مخ کې رواني سترګونه دې مخ کې وایي او دا چې یقین دې چې ما الله ګورې زما دا حالت هم ګورې زما دا جان زموږ د یو بند په درګام یو طریقه دا ده چې کله به هغوی د شپې ژړېدل نو هغه وخت کې دې ګرومان نه پاکو هغه وخت کې مې چې په مخ راوتی دي نو هغه وخت کې مې دلته راغتي او په مخ مې بار ځکه خلک په ځان عطر نه دي داسې ډوډۍ هغه وخت کې په خپل ټول مخ نه دي او د دامو دا خوندونه دي ټول امدا د خپل شي نه دي دا الله په نوم کې کوم خوند دي دا الله په محبت کې کوم خوند دي دا الله د محبت په درد کې کوم خوند دي په خدای قسم په ټول دنیا په خوشحالو کې هغه خوند شته چې کوم خوند د الله د عشق په درد کې دي مون کې دا رنگم شته خو سارنګ دمو غالب په باندې بل دي او دې رنگ نه بغیر کار نه کیږي دا یا تر او دا چې پټي نو کوم کوم چې دا الله د عشق په درد کې دی هغه کوم والله چې د ټولې دنیا خوشاله او ورسره د جنت ټول خوشاله راځنه کوي په خدای قسم کا هغه فن او مزه په کیسه چې کوم فن د الله د عشق په ذات کې وي الله دې موږ ته دا درد نصیب دا دور دور دا منډې ترړې دا ریاضتونه دا مجاهدې دا ذکرونه دا سرګونه دا ټول دین دې د پاره چې موږ ته دا الله د محبت درد نصیب شي چکل هغه در نصیب شو چکل هغه در نصیب شي په خدای قسم ته خو کوتو والله که ته خو کوتو چې ته دا د مزو خو نبی او نبی نن خوون په ډبل بیل کې یا په خوونو باندې فراتیو خدای غواړو چې ما ته دې په ډبل بیل کې خدای ملو شي نو په ډبل بیل کې تا ته د دنیا محبوبات خوشي ملاوي دي د دنیا محبوبات او دې د ملګر دې ته د ټول کائنات د شاوخوا یاد ما ته ویلو هغه د پاره د لیوانې سپیر نه ګرځي رحمان بابا خو ته په یو کانت ما په ورو نه بل په ورو هغه دې ودی نه ما خپل مرګول په ما سره راځي مرزه حیران پدې
چې درې سوا او اتیا کال بعد دغه علاقه تاسو ته شان ده. نا رحمان بابا چې و د خپل وطن پرې خو دت ته دی کم جو کې ټول تو اب ټیم کې مداله کې نه کوي. کم دکې پروت دی سر مې پدې رې ښه و ځاپي چا مو ورته وویل چې څوک یې ده مو ورته وویل چې دا ورته خپل لار لنډه وه کب لانا راغلے دب ہوتا ہے چیز پتہ نہیں کہ سو کے ہوئی اور کم کہنا راغلے اور میرا کرتا پتہ سے کہ کم سکتا وہی خبر نہیں ہم چی راست لکاما خبر نہیں ہم چی راست لکاما بیا مې کم طرف ته هستوي چې دروما لکه وم چې لاس د بل په اوږه کېږدي هېڅ جوره لوړه نامې فرمانوما خبر نه یم چې راوستم لکه ما بیا مې کم طرف ته هستوي چې دروما لکړون چې لاس د بل په اوږه کېږدي هېڅ جوره لوړه نامې ورمالوما ړوند سړی دی د یو بینا په پیلا کې دی نو دې ړوند ته دا پته نه لګي چې دې بینا د کوم پاره مانې کنده کې مې غورځي په سما مې بوځي اوی ته مې غورځي په خره مې کېږي پته نه اس پتہ نہ لگے نو رحمان بابا و دوائی چما کو ہر سب پل یار کا بات اس میں دیار کا حد جسر آبادی دابا پا جسر آبادی بھی دوا جا تیار ہے چمی مینا خدای پتا باندې پیدا کړ چمی مینا خدای پتا باندې پیدا کړ تر کما په غورزا خدا رضا کړ اوس دستا رضا جفا کړی کما پاتری ما دستا جفا قبول کوافا دا اسلام دے دا دینم دے او دا عشق دے او خدای قسم اسلام دورا دا عشق نام دا کھا کتا تا سکتا بھی جی اسلام دیتا بھی دا دینم ہوئی دا اسلام طول اللہ جامعی مانا اگر گردن نہادن چی دا اکل سر دا بد اکل محبوب مکی کے لئے خلا رضا بوری دی دا محبوب رضا بستا رضا دی دید اسلام دی خلا معنی دا اسلام نشتا کی نکل دیو کی دا اسلام دی دینا سیوا بلا معنی جو کسی خلا رضا پر خل او دا محبوب رضا تخبر رضا وی چه کم شه دا محبوب خوخ دی یا بستا خوخی چه کم دا غب بدیش یا بستا بدیش دید اسلام دی کله دې نه سره بل معنا و خی اسلام دې ته وای چې محبوب وي چې دا او ته وای چې نه کوم دا اسلام دې محبوب وي چې دې د بنور دی رهږي او تا هغه خو په شوق کې دې د اسلام وای اسلام خدای عشق شه ده بلکې اسلام د عشق نه ولا په خدای قسم چې شه په کې نه کنا دا د اسلام په معنا نه کوي دا د اسلام په معنا نه کوي ناجدا بار نه داو چې د شپې خپل یار ته جلیدل په دې کې چې کم فن دی
هغه خوند د ټولې دنیا د بادشاهانو په بادشاهۍ کې نشته. خو د شپې د ورځې نه د شپې ناست یو تلک او په خوله باندې الله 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 او د سترګو نه د اوښکې روانې الله فرشتو ته وایي چې هذا لا عقدي حقا زما په حقیقت کې بنده ده. هذا لا عقدي حقا په حقیقت کې بنده ده. ڈبل بیڈ میں ورک کرے, کمبل میں ورک کرے, ایئر کنڈیشن میں ورک کرے, ہیٹر میں ورک کرے, او دا ٹول پریک ورک کرے او پزمہ کا باندھنا اس کے زمان میں بنی زمان میں بنی جو فرشتو تا اللہ ہوئی چھے پر حقیقت کے بندہ دارا چھے نسکی یا شیخ واری او دے اکانتی یا مایا لے اے فرشتو تاسو کا عبادت کوئی خود تاسو کا نفس نشتا نہ دا یخنے غم دلی و نہ دا گرمے دلی تاسو کر عبادت دے کمال دا دے چھے نفس ہی پر گرمے کے کنڈیشن والی او پجنی کی ظلم والی او دے بھی اب لگیا دے بھئیو خود وہ عزت کے چھے ذکر پر محبوب رقم سے آبا چکتے کمال دا دے کله چې یو زړه ته د الله د عشق درد نصیب شي کله چې یو زړه ته د الله د عشق د درد یوه زړه یو بسر او هغه بسر کې درد پریو او دا دې په څومره رڼا کې په خدای قسم چې د هغه یو بسر کې د رڼا مخ کې د دې نور او د سپوږمۍ رڼا نشته. سبحان الله. د یو بسر کې رڼا بسر کې څومره ورکوټې خو چې هغه یو بسر کې دلته دا کې نه او بیا دې زړه ته ټول وګورې دې زړه ته ټول وګورې چه دا آئینه دا زیاد صفائی وی دی فلانتی بودر دا کشف کی تو دا کشف معاملہ دا دی دے رہا دا صفا دے رہا دا کشف کی دی یہ سلی کا دا سیو بولی چاہو کی یہ گناہ دت آگا گناہ تا آگا سلی چکتا دی تو دا معاملہ دا دی دے رہا چه دا دے صفا دے دا دستور بولا دا نو دا دې کی قربانی لا دا دې کی قربانی چې ته دا دا دې کی شي بیا به ان شاء الله زموږ زندگی بدل شي بیا به زموږ په نظر کې ونا دوبلم بغوز شي دوبلم ناپسندیده شي لکه نن څومره زموږ په نظر کې نیکی مبغوز او ناپسندیده شي کچھ ایک لگا کے محنت کون بدی دے دا درمون کے وئی لا الہ الا اللہ الا اللہ دا دے دبار دے چھے اللہ دلتا خوشی دلتا اللہ خوشی او اللہ بدل تکلا خوشی دی چھے کل ادا دے دے کو خانی کو نکو چکل اشتا نہ وہ روزگار تھا نہ حکومت تھا نہ عہدہ تھا نہ دوش تھا نہ نوش تھا نہ دمال محبت تھا نہ کارخانے محبت تھا نہ دیر کوئی کائنات دیوشی محبت اندر نہیں داتش تو گئے اور بیا پہ کہتا اللہ کے نے خدا خدا اللہ کو جب دردے سے انجا گیا اللہ در کرتا کے لئے او چې الله در طرح نه بیا به بل څوک نه راځي مولانا نهرو
الله کوي د شپې راز نه یاد کړي دام شوق ته چې داسې لیونی شي خدای دې مونږ ته ټول داسې لیونی امين په خدای قسم چې مونږ داسې لیونی شو چې ټول دنیا دا او کله به مونږ به خپل کړو سبحان الله دا ټول بیا دا به مونږ خپل کړو سکندر مدینه وزیر اعظم و زمان لمل چار سزی تن آگل او شاکر خانسی بیمار دارو بختلی دا نور سر زمان دا بڑبین یو دیر نوی شایر و دا پختو کلندر کلندر بور یو کلندر مومندو شاید قدیانی او آنا دا بل کلندر بلکل جد شده بل مومن مشولی دا او اشعار شکل حیران نو دا کلندر هم ناسه سکندر مرزا خو پیزنگو چه دا کلندر خبر مگولی که دی ویده کلندر تاوی سکندر مرزا چه کلندر هم آگا سیلی منه انا کمشنه آگا جواب کردو چه ملما ده یه آگا کول چلکا هم آگا سیلی منه انا کمشنه بیم جواب آمد. او چه پدرین زنی بیا و تاوه نو کلندر آده تاو کسی ناکر خان سیب کن. چه خان جواب دار کن. اگه او چی چاو سوار کنه کچی با یوزل و زود در حق کن. نو دا اخوال حضور نجور پاس که دری زنی بیدی. اون جواب دار کن. دیو تاوی چه خان تا سو ویلی. ویما داو ویلی چه مغس لیوانی کنه سمشوی. بیستاد دے خبر جواب دا دے چھ ما کل اندر تا سک اندر دا مچو زرخ کاری ما کل اندر تا سک اندر دا مچو زرخ کاری پس در گرون چھ تا اخیار لے بنے سا بی جنے ما کل اندر تا سک اندر دا مچو زرخ کاری بستر بلو چه تو اخیار دیوانی او دا لوی جو اخیار دیدی دا بلی کنی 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 مولانی رو بای فلیاتا چه با خدا کسی نا امرا بشگا فجا دی روم کن با خدا کسی این عبرم بشکاف جابرون کن که درون خانه تو دیگر چیکار دارد با
خدا کے سینہ امرا اے محبوبا دا سینہ میں اوشتاوا یا می دا زڑا رو با دا زڑا میرا با یا می دا زڑا پا مرد پا دیشتی رے گا کہ درون خانے تو دیگر چکار دارد تو خدای کسان جدا ما دا زڑا دنن از ہو گو را تا صرف تا بور دے گو را تا دیکھو کی بود کسی دے تا زواب نے نام ستا بور دے دیکھ اتا تا سواب دے کنی دے تو دا طول محنت سے کم روان دے زمون دا بزرگان سے دا محنت سے لگی دا ہم دے دا پارکی کہ زمون دا زر دا دا اللہ کو سشے جی دا دا اللہ کو دل دا اللہ رہ او دا اللہ دا سوا ہر شے شرے آدھا دے درم نا بہت شے نتیا و زمون دا زندگی پا حقیقت کے لئے اللہ دے من بہتا پھر خود دا چکی دعا کرو دعوانا میں